The Adventures of Sinbad, The First Voyage. د سینبیډ سفرونه د فرست voyage اولنی سفر. دا سفرونه یوه کیسه ده د سینبیډ هلک په اړه او په دې کې به موږ اولنی سفر به د وایو. voyage څه ته وایي؟ voyage دا په سمندر کې په کشتۍ کې چې کله یو څوک سفر کوي نو دغه عمل ته بیا voyage وایي. نو راځو د کیسې طرف ته. Once upon a time in Baghdad lived a poor potter. This potter's name was Sinbad the Hamel. Every day he used to work hard. Once upon a time, یوزل in Baghdad په بغداد کې lived a poor potter. یو غریب مزدورکاری ژوند کوو یا اوسېده. potter دا لفظ دی پارت د پارت نه وتی دی. پارت وایي بندر ته چیرته چې کشتیګانې ودرېږي د سمندر په غاړه باندې او خلک هلته کارونه کوي. صحیح ده. او هلته چې څوک کار کوي نو هغه ته بیا پارټر وایي. This potter's name was Sinbad. د مزدورکاري نوم سینبیډ و. د حمل کوم ته چې به حمل هم ویلی کېدو. Every day he used to work hard. هره ورځ به د ډېر سخت محنت کوو. Then one day, as Sinbad was working hard, he came to a rich merchant's house. Then one day, او بیا یو ورځ as Sinbad was working کله چې سینبیډ کار کولو د کار په دوران کې hard مطلب کله چې د سخت کار کوو he came to a rich merchant's house. هغه د یو مالداره سړي کور ته راغی. د یو مالداره تاجر کور ته راغی یا د سوداګر کور ته راغی. مرچنټ څه ته وایي؟ مرچنټ وایي سوداګر ته. There he sees a beautiful bench in the garden. He sat down there. There he sees. هلته هغه ګوري a beautiful bench یوه ډېره ښایسته چوکۍ in the garden په باغ کې. garden وایي باغ ته او bench وایي چوکۍ ته. صحیح ده. He sat down there. هغه هلته کېناست. He took a break. He sings some beautiful lines and he feels that life is unfair and unjust. He took a break. هغه لږه دمه وکړه. He sings some beautiful lines. هغه د ځان سره یو ډېره ښایسته سندره وایي. beautiful lines مطلب دلته سندره او sings مطلب سندره ویل. And he feels او هغه داسې احساس کوي that life is unfair چې ژوند ښه نه دی and unjust او منصفانه نه دی. unjust مطلب منصفانه چې نه وي. کوم چې منصفانه نه وي نو هغه ته بیا موږ unjust وایو. The rich people live their lives in peace whereas the poor have to work hard. The rich people مالداره خلک live their lives خپل ژوند تیروي in peace په قلاره whereas او بلخوا the poor have to work hard غریبانان ډیر سخت محنت او مشقت کوي. work hard مطلب محنت مشقت کول او poor غریب. Suddenly a guard comes to call Sinbad. He tells Sinbad that the merchant has called for him. Suddenly او ناڅاپه a guard comes. یو guard راشي یو چوکیدار راځي to call Sinbad او سینبیډ ته آواز کوي. He tells Sinbad هغه سینبیډ ته وایي that the merchant has called for him چې سوداګر دته آواز کوي. چا ته آواز کوي؟ سینبیډ ته آواز کوي. When Sinbad hears this, he tries to make excuses. He did not want to go in, but eventually the guard and Sinbad enter the house. When Sinbad hears this, کله چې سینبیډ دا خبرې اوري he tries to make excuses. هغه هڅه کوي چې معافي وغواړي. tries هڅه کول او excuse مطلب دغلته معافي غوښتل بخښنه غوښتل. صحیح ده. He did not want to go in. هغه نه غوښتل چې دننه لاړ شي but خو eventually په آخره کې eventually مطلب په آخره کې the guard and Sinbad enter the house. دا چوکیدار او سینبیډ چې دي دا دواړه کور ته
دننه کیږي. They go to pass a richly laid table and the people enjoying their meals. Soon they come to the merchant's room. They go to pass a richly laid. Laid مطلب اوار شوی, richly مطلب چې ډیر زیات خیستا یا ډیر زیات شیان د خوراک په پراتی دي. ټیبل دلته مطلب میز دی. که زه اوس په خپل پښتو ژبه کې درته ووایم چې د خوراکه یو ډک دسترخوان اوار شوی. ریچلی لیډ ټیبل مطلب د خوراکه ډک دسترخوان. صحیح ده. نو ټیبل, نو انګریزان خو دسترخوان نه پیژني, نو ځکه هغوی ټیبل استعمالوي. نو که ټیبل زه تاسو ته په خپل پښتو ژبه کې وم نو د ټیبل مطلب دلته دسترخوان دی. صحیح ده. They go to pass a richly laid table. دی تیریږي د یو ډک دسترخوان د ځایه and people enjoying their meals, او دغلته خلک ناستي په دې دسترخوان باندې, په دې میز باندې, او خپل خوراکونو نه خوندونه اخلي. enjoying مطلب خوندونه اخلي, their meals د خپل خوراکونو نه. soon ډیر زر they come to the merchant's room. دی د سوداګر کوټې ته راشي. صحیح ده. merchant سوداګر. After Sinbad greeted the master of the house, the food was laid out for him. After Sinbad greeted, greet مطلب سلام دعا کول, د یو چا سره سلام دعا کول دی ته greet وای. The master of the house, د کور مالک. د کور مالک سره د سلام دعا نه پس the food was laid out for him. خوراک د د پاره مخې ته راوړی شو یا واچولی شو. صحیح ده. When Sinbad had eaten his food, he thanked the master of the house for his generosity. When Sinbad had eaten his food, کله چې سنباد خپل خوراک وکړو, he thanked د مننه وکړه the master of the house, د دې کور د مالک, for his generosity, د سخاوت لپاره. generosity وی سخاوت ته. May your day be blessed, the master replied, but do tell me your name. صحیح ده. د کور مالک ورته څه ویلي, may your day be blessed, الله دې ستا ورځ ښه کړي. may your day be blessed, الله دې ستا ورځ ښه کړي. the master replied, د کور مالک ورته جواب ورکو, but خو do tell me your name, خپل نوم راته ووایه. I'm Sinbad the Hamel, I'm a porter, Sinbad told the master. I'm Sinbad, زه Sinbad یم, the Hamel, ما ته Hamel هم ویلی کیږي. I'm a porter, زه یو مزدورکار یم. Sinbad told the master, د Sinbad د مالک ته ویلی. Well, you and I have one thing in common, a very important thing. Well, ډیر ښه. You and I have one thing in common. زما او ستا کې یو شیز مشترکه دی. یو شیز چې کوم دی هغه یو شان دی. common مطلب دغلته یو شان. صحیح ده. A very important thing, چې کوم ډیر اهم شیز دی. My name is Sinbad the sailor, the master of the house told him. My name is Sinbad the sailor. زما نوم سنباد کشتیوان دی. The master of the house told him, د دې کور مالک دی بل سنباد ته ویل. دلته مطلب سیلر څه ته وایي, سیلر کشتیوان. کوم چې کشتی چلی نو هغه ته بیا سیلر وایي. صحیح ده. ملاح ورته هم منګه ویلی شو, ملاح. نو دلته اوس ګوره دا دواړه, یو د کور مالک دی او یو مزدورکاره دی, خو د دواړو نومونه سنباد دي. یو سنباد د سیلر دی او بل سنباد د هیمل دی. صحیح ده. And asked him to recite the lines Sinbad had been singing in the garden. And asked him, او دای وپوښتو, دا ملاح چې کوم دی, دا ملاح سنباد, دا بل مزدورکاره سنباد یې وپوښتو to recite. recite مطلب ویل, چې ووایه the lines, هغه سندره Sinbad had been singing in the garden, کوم چې سنباد په باغ کې ویلې. لکه مطلب کومه سندره چې تا بهر په باغ کې ویلې, هغه سندره ماته دویم واري ووایه. Then after blushing and avoiding singing, Sinbad was finally agreed to singing. Then after blushing, blushing څه ته وایي, شرمېدل. avoiding مطلب دغلته ټال کول یا منې کول. صحیح ده. نو د شرمېدو نه او د سندرې نه د تښتېدو نه وروستو Sinbad was finally agreed to singing. Sinbad چې کوم دی په آخره کې
په سندره ویلو باندې راضي شو. لکه مطلب دا وشرمېدو چې یاره با د کور مالک ته زما په اړه معلوماتو شو چې ما بهر په باغ کې سندره ویله. نو دې وخت کې د سینبیډ د هیمل دا مزدورکاره چې کوم دا ډېر زیات وشرمېدو او د نه غوښتل چې سندره ووایي. اوایډینګ سینګینګ مطلب چې د سندره غوښتل یا د سندره ویل نه غوښتله، خو بیا په اخره کې دا په سندره ویلو باندې راضي شو. After listening to the song, Sinbad the sailor agreed that Rich lived an easy life. After listening to the song, the سندرې اورېدو څخه وروستو سینبیډ د سیلر د سینبیډ کشتیوان agreed راضي شو، رضامند شو that the rich lived an easy life چې په رښتیا باندې مالدار خلکو ډېر ښه ژوند تیر کړی دی. easy life مطلب ښه ژوند. But his life had not been easy. Then he told the porter his story. But his life, خود د ژوند had not been easy. ښه نه دی تیر شوی. Then he told the porter his story. بیا د مزدورکاري ته خپله یوه کیسه وکړه. Sinbad the sailor began, I was a son of a wealthy merchant. Sinbad the sailor. سینبیډ کشتیوان شروع کړه. بیګین مطلب شروع کړه. I was a son of زه مزوی a wealthy merchant د یو مالداره سوداګر. wealthy مطلب wealthy او rich یو معنا ورکوي. صحیح ده. wealthy مالداره او rich هم مالداره او merchant سوداګر. چې بیا د خپله کیسه شروع کړه ورته ویلې چې زه د یو مالداره سوداګر زوی وم. When my father passed away, I had all the money and comfort. When my father passed away مطلب مړه کېدل. When my father passed away کله چې زما پلار مړ شو I had all the money ما سره ډېرې پیسې وي and comfort او آرایش را سره هم و. comfort مطلب آرایش سکون. And as most rich people are I lived lavishly. And as most rich people are او څنګه چې مالدار خلک دي and as most rich people are څنګه چې نور مالدار خلک دي I lived lavishly ما هم د دوی په شان په زړه پورې زندگی تیره کړې ده. lavishly مطلب په زړه پورې. صحیح ده. Then one day when I woke up I found that my money had almost run out. And then one day او بیا یوه ورځ when I woke up مطلب د خوب را پاسېدل. دا already ما دغه کړي دي. یو get up دی او یو woke up دی. صحیح ده. کله چې ستا سترګې کلاوي شي او د خوب را پاسې نو دې ته بیا woke up وایي. صحیح ده. I woke up کله چې زه را پاسېدم I found that the money had almost run out. run out مطلب ختمېدل. I found ما ته معلوماتو شو that my money چې زما پیسې had almost run out تقریبا چې ختمې شوې وې. Then I remembered my father's wise words. He had said that a grave is better than poverty. Then I remembered. بیا ما ته یاد شو my father's wise words. زما د پلار ښې خبرې. wise words مطلب ښې خبرې یا د عقل خبرې. He had said هغه ما ته ویلی و that a grave is better than poverty چې د غربت نه مرګ ښه دی یا قبر ښه دی. دلته grave معنا ورکوي څه ته؟ قبر ته. grave وی قبر ته خو او poverty وی غربت ته. صحیح ده. مفلسۍ ته poverty وی. نو دلته د دې جملې معنا دا ده a grave is better than poverty چې د مفلسۍ نه یا د غربت نه مرګ ښه دی. Finally coming to senses I sold all my things and collected money for a voyage. Finally په اخره کې coming to senses چې کله ما ته هوش راغی چې کله زما مازغه په سر کې رالل زه پوه شوم چې اوس خو دولت مې ټول ختم شو. I sold all my things ما خپل ټول شیان خرڅ کړل and collected money او پیسې مې راجمع کړې for a voyage چې په سمندر کې یو سفر ووهمه. voyage تاسو ته ما ویل چې په سمندر کې په کشتۍ کې سفر وهلو ته دې ته voyage وایي. I got together a crew and told them that it was impossible to find glory without hard work. I got together a crew. ما کریو راځه. کریو تاسو ته ما په وروستنۍ کیسه کې ویلو چې کریو څه ته وایي. د جاز عملې ته دې ته کریو وایي. صحیح ده.
ما عمله را غونډه کړه یو ځای مې کړه and told them او دوی ته ما وویلې that it was impossible چې ممکنه نه ده to find glory چې موږ راحت وموندو without hard work د کوشش نه بغیر. مطلب د کوشش او د سختې نه بغیر راحت موندل د اسانه نه ده او دا ممکنه نه ده. دا سینبیډ د سیلر چې دی د خپل د عملې ته ویلې د کشتۍ عملې ته دی ویلې. So we set out on our first voyage. We left for Basra, the land where all things come together. So نو بیا we set out موږ روان شو on our first voyage په اولنی سفر په خپل اولنی سفر. We left for Basra موږ د بصرې طرف ښار طرف ته روان شو. The land یو وطن where all things come together چرته چې ټول شیان یو ځای کیږي. Eventually په اخره کې we came to a beautiful island. We came موږ رالو to a beautiful island یو ډیر ښایسته ټاپو ته. Island مطلب ټاپو او beautiful ښایسته. After the captain threw the anchor all the other sailors and passengers left to feel the golden sand on the beach. Anchor تاسو ته ما ویلو چې anchor څه ته وایي. The adventures of Huckleberry Finn او د دې نه مخکې چې کومه کیسه وه وایس ټاټم د وایس ټاټم کې تاسو ته ما ویلو چې انکر څه ته وایي. صحیح ده. هغه غټ زنځیر هغې پورې چې وسپنه تړل شوي او کله چې جهاز چېرته ودرېږي نو هغه وسپنه په اوبو کې واچوي نو دې ته بیا موږ انکر وایي. After the captain او captain څه ته وایي د دې جهاز چې کوم مشر کوم چې جهاز چلی هغه ته وایي. او threw وایي اچولو ته. د throw second form دی threw. After the captain threw the anchor نو بیا څه وایي چې کله د جهاز دا ملاح چې کوم دی دا کیپټن چې دی د چې کله په اوبو کې زنځیر واچو او د دې وروستو all the other sailors او نور ټول ملایان sailors مطلب ملایان کشتوان and passengers او مسافر left to feel the golden sand on the beach. سوی دی ته احساس شو د سرو زرو شګو احساس دی ته په هغه ساحل کې وشو. څه مطلب چې نور ټول ملایان او مسافر په ساحل کې د سرو زرو شګو احساس کولو لپاره آلته کوشول. We set up tents and cooked our meals there. Suddenly the captain rang the bell. We set up tents. منګه ځان ته خیمې ولګولې. set up مطلب لګول. tents خیمې and cooked our meals there او خوراک مالته ځان ته پوخ کو. suddenly او بیا ناڅاپه the captain rang the bell او کیپټن چې دی زنګ یې وهو and asked us to run for our lives. The ground below us began to shake and asked us او موږ یې وپوښتلو موږ ته جواب راکو یا موږ ته چې کوم دی معلومات راکو to run چې وتښتئ for our lives د خپل ژوند دپاره. The ground below us ground زمکه below us زمنګ نه لاندې began to shake په خوځېدو شروع شوه. shake وایي خوځېدل. began مطلب شروع. لکه دغه کیپټن موږ ته زنګ وهلو موږ ته خبر راکړو چې تاسو د خپل ژوند بچ کېدو دپاره د دې ځای نه وتښتئ او بیا چې کله موږ احساس وکړو نو دا ځمکه زموږ د لاندې چې کوم دی دا په خوځېدو شروع شوه. And when I looked I found that the waves of the ocean were crashing. And when I looked او کله چې ما وکتل I found ما ته معلوماتو شو that the waves of the ocean د سیند چپې waves وایي چپو ته of the ocean د سمندر صحیح ده were crashing مطلب دا crash څه ته وایي crash داسې د چپو راتللو ته او داسې اوچتېدل او راخلاصېدل دې ته چې کوم دی crashing وایي صحیح ده. وایي کله چې ما وکتل نو ما ته معلوماتو شو چې د سمندر چپې دا په راتلو وي او دا داسې په اوبو کې اوچتېدې او راخلاصېدې او زموږ طرف ته را روانې وي. I saw something rise. It's a whale. I screamed. I saw ما وکتل something rise یو څه داسې اوچت. It's a whale دا خو ناهنګ دی دا خو ویل مئی دی. I screamed ما چغه کړه. میانو کې تاسو کتلی په سمندر کې دغه غټ ویل مئی چې کوم دی هغه ته هغه د سینبیډ چې کوم دی د وکتلو. I saw many sailors sucked in by the whirlpool. I tried to rescue them but I couldn't. خسوي I saw many sailors sucked in by the whirlpool. whirlpool څه ته وایي که خیال م کړی
دا اوبه چې کوم داسې تاویږي دغه په سمندر کې په سیند کې داسې یو ځای چې دا اوبه پکې داسې تاویږي او کوم یو شیز چې دې ته ورځي نو هغه ځان سره ډوبوي نو دغه ځای ته ویل پول وایي. اوس داسې پښتو کې ماته داسې خاص لفظ پته نشته چې دې ته څه وایي. که چېرته تاسو ته دغه لفظ درځي په پښتو کې نو بیا په کمنټ کې خامخا تاسو دا ولیکئ. سید I saw many sailors. ما نور ډېر کشتیوان ولیدل sucked in by the whirlpool چې په دغه whirlpool کې په دغه اوبو په دغه ځای کې چې کوم دی ورل سګ مطلب جذب کول ځان ته راښکل. صحیح ده دغه اوبو دغه ځای دا ځان ته راښکله. I tried to rescue them. ما خپله هڅه وکړه چې دوی بچ کړم but I couldn't. خو ما داسې ونه کړی شو. With great difficulty I swam away. Then I found a barrel. I held on to it tightly. With great difficulty په ډېر سختۍ سره I swam away. ما ډیر لري پورې ولامبل. Then I found a barrel. بیا ماته یو ډرم میلاو شو. I held on to it tightly. دغه ډرم چې کوم دی ما ډیر په مضبوطۍ سره بیا ونیو. I had become tired from all the swimming, so I rested my head against the barrel and fell asleep. I had become tired from all the swimming. د لامبونه یا د ډېرې لامبونه چې کوم دی زه ډېر زیات ستړی شوی وم. I had become tired. زه ستړی شوی وم from all the swimming. د ډېرې لامبونه. So نو بیا I rested. ما لږ آرام وکړو. My head against the barrel and fell asleep. I rested my head چې ما د خپل سر چې کوم دی په دې ډرم باندې کېښودلو and fell asleep او وده شوم. Most of the sailors had either drowned or had been lost. Most of the sailors had either drowned or had been lost. Most of the sailors. زیاتره کشتیوان had either drowned یا خو ډوب شول or had been lost یا چې کوم دی دوی څه شو دی ورک شول. نو تاسو دلته وګورئ دلته موږ سره either او or راغلی. د دې نه مخکې په ګرامر باندې موږ په کنجنکشن باندې خبره کړې وه. صحیح ده نو دا دلته استعمال شوی دی. The next morning when I woke up, I found myself in a strange land. The next morning, په بل سحر when I woke up کله چې زه پاڅېدم I found myself in a strange land. ما په یو عجیب و غریب وطن کې خپل ځان وموندله. لکه مطلب کله چې بل سحر زه د خوبه پاڅېدم نو ما ته احساس وشو چې زه په یو بله ځمکه باندې یم. There I was welcomed by the people and the land's king. بیا آلته د هغه خلکو او د هغې بادشاه ما ته ښه راغلاست وویلې. The king gave me a post and asked me to be in charge of the port. I happily agreed. The king gave me a post. Post مطلب وظیفه جاب کار ورکول. بیا د بادشاه ما ته یو وظیفه یا یو کار راکړو and asked me او بیا ما ته وویلې to be in charge of the port چې د دی په بندر کې ته د دې مسؤل جوړ شه. مطلب دا ستا مسؤلیت دی او د دې خیال به ته ساتې. I happily agreed او ما ډېر په خوشحالۍ سره دا منظور کړه او ومې منله. Now I was known as the man of the sea. Now اوس I was known زه پیژندلی کېدمه as the man of the sea د سمندر سړی. زه د سمندر سړي په نوم باندې اوس پیژندل کېدمه. I worked hard and received many gifts and gold from the king, but I missed my home. I worked hard. ما ډیر مهنت وکړو and received many gifts and gold from the king. او د بادشاه څخه ماته ډیر داسې ډالۍ او سره زر ماته میلاو شو but I missed my home. خو ماته خپل کور ډیر زیات یادېده. I missed my home ماته خپل کور ډیر زیات یادېده. gifts وی ډالۍ. صحیح ده. Then one day a ship from Baghdad sailed into the port. I decided to go back. Then one day او بیا یو ورځ a ship from Baghdad او یو کشتۍ د بغداد نه sailed راغلی وه into the port د بندر ته کوم چرته چې زما وظیفه وه. I decided to go back. ما پریکړه وکړه چې زه واپس لاړ شم. I finally bid my farewells and boarded the ship with gold and many gifts. ما فاینلی په اخره کې bid my farewells خپله خدای پاماني مې وکړه. bid farewells مطلب خدای پاماني کول and boarded the ship. board مطلب ډکول. boarded the ship او کشتۍ مې ډکه کړه with gold د سرو نه and many gifts او د نورو ډالیو نه. soon
The ship came back to Baghdad, and since then I have been known as Sinbad the Sailor. Soon, او زر the ship came back to Baghdad. او کشتۍ بیرته بغداد ته راله. And since then, او د هغې ورځې نه او د هغه وخت نه I have been known زه پیژندلی کېږم as Sinbad the Sailor د کشتیوان سینبیډ په نوم سره. مطلب د هغه وخت نه چې زه راغلی ما نو زه په خپله علاقه کې په خپل ملک کې یا وطن کې زه دلته سینبیډ یا کشتیوان سینبیډ په نوم باندې زه پیژندلی کېږم. After that I made many other voyages, finished Sinbad the Sailor. After that د هغې نه وروستو I made many other voyages. ما نور ډېر سفرونه وکړله. Finished Sinbad the Sailor. کشتیوان سینبیډ خپله خبره ختمه کړه. Sinbad the Hamel sat mesmerized, hungry to know more about Sinbad the Sailor's voyage. Sinbad the Hamel sat mesmerized. Mesmerized مطلب په توجه سره. صحیح ده، په توجه سره. Sinbad the Hamel چې کوم sat mesmerized ډېر په توجه سره کېناست. hungry to know یو hungry ګوره لفظ چې چرته یوز شي چرته استعمال شي په جمله کې نو تاسو به ترې بیا هماغه مطلب لرئ. دلته هنګري مطلب وږی، خو دلته چې دا کم هنګري استعمال شوی د دې مطلب غوښتل. hungry to know more about Sinbad the Sailor's voyages. hungry to know غواړي to know چې ځان پوی کی more نور about Sinbad the Sailor's voyages د دې کشتیوان سینبیډ د سفرونو څخه هغه نور هم غوښتل غواړي چې ځان پې پوی کړي. صحیح ده. Sinbad the Sailor gives Sinbad the Porter 100 gold pieces and asks him to come again the next day if he wants to hear more. Sinbad the Sailor gives Sinbad the Porter 100 gold pieces. دا کشتیوان سینبیډ چې کومو دا د مزدورکاره سینبیډ ته سل اشرفۍ ورکوي and asks him او د پوښتي د نه پوښتنه کوي to come again چې دویم واري راشه the next day په بله ورځ if he wants to hear more که چېرته ته غواړې نور څه اورېدل یا که ته چېرته نور څه اورېدل غواړې نو په بله ورځ باندې بیا هم ماته راشه. نو دا وه د ایډونچرز آف سینبیډ نه اوله کیسه او دا اووه کیسې دي. انشاءالله د دې نه بعد به بیا موږ دویمه کوو، بیا به درېیمه، څلورمه، پنځمه، شپږمه، اومه دا به موږ بیا پوره کوو او دې نه بعد چې کوم دی بیا به نور کیسې به هم موږ شروع کوو. نو دا وه یو ورکوټې غونې هڅه، یو ورکوټې غونې کوشش چې کوم ما تاسو سره وکړو چې تاسو یاره د دې څخه تاسو څه انګلیسي زده کوئ، انګلیش او داسې ښه ورډز ښه سنټنسز چې تاسو زده کړئ او بیا په خپل روزانه زندګۍ کې استعمال کړئ. تر څو پورې چې تاسو دا استعمالوئ نه په دې باندې پریکټس نه کوئ، تمرین نه کوئ، نو په هغې پورې تاسو انګلیش نشئ زده کولی. ښه که اوسه پورې مې چینل سبسکرایب کړی نه وي نو چینل د سره سبسکرایب کړئ او خپل خپلوانو او ملګرو سره د شیر کړئ، کمنټ کوئ، لایک ضرور کوئ. تر بل ویډیو پورې د ځان خیال ساتئ. wish you all the best. د الله په امان.